دا به د سایډ باندې چې تاسو دا کومه ویډیو ښکاري نو د نوم دی میا محمد نواز شریف رحمت الله علیه او دا تلی مکې مکرمې ته هلته مونځ کوي. د ده مونځ تاسو ګورئ که نه چې دا څنګه مونځ کوي. دا خو زه پیژنم هم نه خو دای ورته لیکلی و میا محمد صاحب نواز شریف صاحب رحمت الله علیه. نو یعنی دا رحمت الله علیه د نوم سره خایدلو ځکه دا مونځ تاسو ګورئ په مونځ کې اخوا دې خوا ګوري او خوا ته وسوی زوی ولاړ دی چې دغه نوم خو مال نه راځي. دا زوی چې کوم دی هغه خو بیخي نه سجدې ته ښکته کېږي مکمل به زی ولاړ دی لکه پس تاسو ته به د سیډ باندې ښکاري که نه. او نواز شریف شیب صاحب ته ګورئ ښه دا به د سیډ باندې یار نواز شریف صاحب ته ګورئ که نه کله به یخوا ګوري کله دېخوا لکه ته وایي چې دا مونځ نه کوي چاته کېکه یخوا دېخوا ګوري مونځ ول هم نه وځي. او عمران خان یادی وه دا یهودي جنډ دی نو پخپله ول مونځ نه وځي او بل یادی وه یهودي جنډ دی اریان به شي یار. دا خو زه نه پېژنم پته نه لګي دا څوک دي دا کسانو خو پخوا به یو وزیر اعظم هم وګ که چې و خلکو وایي نواز شریف دی بیا وتښتېدو لندن ته وایي خدای کړل لکه صحیح حساب وو خو پته نه لګي چې دا به هغه وي ځکه هغه هم دغ شان کټا شان وو خو کېدی شي دا هغه وي ځکه چې میا محمد نواز شریف صاحب تاسو د کمنټس کې ووایئ چې دا هغه دی او که نه. افسوس دا ویډیو مخکې زه وشرکه یار چې دا خلک راپاسي او بل ته وایي یهودي جنډ یې په خپله باندې ولا مونځ نه ورځي. دا ویډیو ما تاسو ته ورسول ډېره مننه د ویډیو کتلو سید جنب شل پیج د سره فالو کړه ډېره مننه د لوی الله په امان.